درنو ملګرو یو ځانګړي سفر لیدونکي یاست. نن د خوست اړوند ځاځي میدان ولسوالۍ ته ځو. ډنډکي به یې خوړی شي که نه شي؟ ښه باراني موسم هم د ډنډکي ته جوړ دی. موسم دی، فلمرغ شته دی، وریجې شته دي، یعنې څه چې ته غواړې موږ کولی شو. باران ته تاسو څه وایي؟ باران ته موږ ته شیګرا ورته شیګرا ورته وایي. د غره لمنه او دلته یو حوض غوندې دی، ډېری ځوانان راځي او دغلته لامبي. هغلته دی، دا وګورئ ښه، ډېر ښایسته ماحول دی، ځوانان دي، ډلې ډلې ورته راځي. پیسې خو رانه نه اخلې؟ نه انشاءالله نه اخلم. ولې؟ نه واده شوه؟ انشاءالله. صحیح شو ده. ژمنه شوه؟ واده یا ژمنه دواړه یو شی دی. دا مو هېواد دی، دا یې رنګینې دي، دا یې ښایستونه دي او دومره ښایسته یخه هوا یې ده چې بیخي خوندوره ده. مخلص صاحب ملګري یو خبره کوي، وایي چې په داسې جنتي وطن مړ سي مړ نه یې، نو په داسې ښکلي وطن چې مړ شي زه یم چې 50 ځلې مړ سي هم کمه ده. کمه ده څه وایې که نه؟ بیخي راته وګوره، دومره خوندوره هوا. ځای ځای موټرې موږ ګورو چې ولاړې دي د دې لپاره چې اخوا ته ځوانان خپل بنډارونه کوي او موټرې د سړک په غاړه ودرولې دي. څوک چې آباد شوي دي ځان ته آباد شوي دي، څوک چې خراب شوی دی سخت یې خراب کړی یم که نه. سلامونه درنو هیوادوالو، که غواړئ چې د نړۍ ټولو هیوادونو ته خپل اجناس او اسناد په مطمئن او چټک ډول واستوئ نو ایکسپو UPS انتخاب کړئ. زه مهراب ګل مخلص تاسې په خدمت کې. سلامونه، ستړي مو شئ، وخت مو په خیر. درنو ملګرو یو ځانګړي سفر لیدونکي یاست. نن د خوست اړوند ځاځي میدان ولسوالۍ ته ځو. له خوست ښاره مو سفر پیل کړی دی. زه یوازې نه یم، دا دوه شامودینان هم را سره دي. دواړه ستړي مو شئ، په خیر راغلئ. مننه، خوشحاله اوسئ، ته ستړی مه شئ. ډېره مننه. ته څنګه یې کاکړ صاحب؟ په خیر راغلئ. ډېره مننه مخلص صاحب، ستړي مه شئ او ټولو لیدونکو ته هرکلی. کور دې ودان، خوشحاله اوسئ. څو شپې مو په خوست کې وکړې. د خوست په بېلابېلو بازارونو باندې وګرځېدلو، بېلابېلو غرونو سردرو ته لاړو، نو بېلابېلو ولسوالیو ته لاړو. څنګه چکر درته خوند درکړ که نه؟ والا خوند خو یې وکړه مخلص صاحب، ډېر زیات خوند یې وکړه. د خوست خو بیا ډېر ځانګړی ولس دی او ډېره ځانګړې خاوره یې ده. څه خوند مو واخیستل دې چکرونه، او دا د چکرو لړۍ لا هم دوام لري. نو اوس چېرته روان یو د خیره؟ اوس نو ځاځي میدان ته ځو. ځاځي میدان ته د ځاځیو سلام ته ورځو. او د ځاځیو سلام بالکل ورځو به د خیره سره. الله تعالی دې وکړي چې په خیر اوسېږو. مجاهد د ځاځي میدان دې لیدلی؟ څو ځلې تللی یې ورته؟ یو ده.
یو دفعه تللی او بیا ځکه روان یم چې ډېر ښایسته دی. ډېر ښایسته دی انشاءالله. لیدونکي ته ووایي چې را سره تګ نه شي تر اخره پورې دا خپرونه او بالکل ننداره کړي. بالکل انشاءالله چې ننداره کوي به او موږ هم ور روان یو په دغه لاره کې چې باغ ولسوالۍ راځي، همدارنګه صبري یعقوبۍ ولسوالۍ راځي او بیا ځاځي میدان. دغه ښایستونه هم راخلو، درنو ملګرو ته به هم ښایو، خپله به هم ګورو د دغه جنتي وطن دغه منظرې په رښتیا هم په لیدلو ارزي. بس را سره پاتې شئ درنو ملګرو، دا ښایستونه را سره ننداره کړئ، زموږ په تاسې باندې پیرزو دي. مخلص صاحب یو څه دي دغه د طبیعت اړوند د خوست د ښکلاګانو اړوند دغه سترګې یا څه چې د طبیعت ویني، یعنی څومره چې یوې خواته سترګې واچوه بلې خواته دې ور فکر سي چې بلې خواته سترګې اچوه بلې خواته سترګې نه مړېږي. بالکل څومره چې سترګې غړوي هغومره طبیعت ویني، هغومره ښکلاګانې ویني، هغومره ژوند ویني، هغومره مینه ویني. نو زما عمره په وطن مینېږي. زما پان که د دوو سترګو په ځای 4 سترګې وای ښه به وي. بالکل نو رب ښه پوهېږي هماغسې 2 سترګې د خدای پاک را کړي دي او زړه کې راته دومره د وطن مینه اچولې ده چې څو ورځې کېږي سر په سر په دې خوست کې ګرځو، بېلابېلو ځایونو ته ورځو. یو ځای هم داسې نه دی چې هلته موږ زړه تنګ شوی یا خفه شوي اوسو. په رښتیا هم ټول وطن ښکلی دی، بیا خوست خو په دې ښکلی دی چې دا خو د شاه زلمو وطن دی، د نومیالو وطن دی، د شملورو وطن دی. نو حتما موږ به خوشحالېږو چې دلته ورته راځو. څنګه چل دی؟ ځاځي میدان لاره همدا ده؟ ځاځي میدان ته هم نشي تللی ده وروره؟ ښه داسې تاو شو ورته بېده ښه اچھا وګوره که نه کله مې پوښتنه نه وی کړې وګوره ورته. مخلصه د پرون ایسه کم خبره ده ته جالبه شوې ده هغه کوم یو شامودین چې هغه وایي موږ ته یې پالک راکړي او پوره کیسه د مینهواله. درنو ملګرو زموږ دغه ملګری چې ته رانږدې شه څه شوې؟ درنو ملګرو دا چې دی دا منځ کې چې ناست دی دا د بغلان دی دا منځ کې چې ناست دی ته هم ډېر بېعقلې. درنو ملګرو زموږ د سیمې یو تکړه شاعر لیکوال ښاغلي مصطفی صالح یو نظم لیکلی چې په وروستیو کې کرن خان زمزمه کړی هم دی. هغه کې یو بغلان چې کله یادوي وایي چې د شملو یا د سبو له خاطره ساګ له خاطره به بغلان ته ورشو او په بغلان کې به بیا دغسې میلې وکړو او لکه ستا شین څادر دغسې پروت دی. یعنې هغه یې داسې انځور کړی چې ګواکې دا یو شین او زرغونه سیمه ده، خو دلته چې ساګ یاد کړي دي یعنې سابه په دې خفه دی. وایي زموږ بغلان چې دی ډېر تاریخي ځایونه لري او ډېر تاریخي اثار لري، د هغه ځینې به یادونه کړی وی نو داسې لنډ ورتېر شوی دی. صحیح دی چې ساګ هم سبزي ده ډېر خوندور شی دی همداسې ده که نه؟ داسې خو د مخلص صاحب خو یو څه دی ګوره دغه د بغلان اړوند په افغانستان کې باغلان او د دې ترڅنګ کندوز هغه د کرنې خان بلل کېږي په افغانستان کې د زراعت. نو وروسته له کندوز څخه بیا باغلان دی په شینوالي، طبیعت، ښکلا، میلمه پالنې. نو په دې شیانو کې بیا باغلان نوم لري. نو بیا سبو ته راتګ د سالک صاحب نه زه په دې ګیلمن یم نه سالک صاحب ډېر ښایسته بیت لیکلی دی. هغه یو ځل واوره هسې تا سرسري واورېدو هغه یعنې دغه علاقه ستایلې ده. دغه نه قیاس وکړه چې هغه وایي ستا لکه ستا شنه لوپټه داسې زرغون پروت دی. یعنې مطلب یې دا دی چې دغلته هر څه کېږي. نور ټوله جمله دا هر څه په دې یو لغات کې راټول کړی چې لکه ستا څادر دغسې شین پروت دی او شین چې ته پوهېږي چې هغه کې بیا هغه یې که نه حاصلات هر څه پکې وي. نو زه یم چې ښه خبره یې کړې ده، بده خبره خو یې نه ده کړې. خو دغه د سابو مسله که لږ بلې خواته زه یم چې سابه یې بیخي موږ ته راکړی وی د ننګرهار خلکو ته. نو سابه خو خواړه دي او داسې خواړه چې دغه ګڼ شمېر لیدونکي به اوس د دې خبرې شاهدان یي کوم چې کله کله زما له ادرسه سوداوې خارج ته غواړي هغوی هر وخت لپاره ما نه یوه یادونه کوي ما ته یوه یادونه کوي چې مخلص صاحب موږ ته لږ سابه راواستوه، 1.5 کیلو کېږي 1 کیلو کېږي دا سابه راواستوه تر څو دلته وخورو. یعنې سابه ډېر خوندور خواړه دي او د ډېرو خوشقسمتو په نصیب وي. همداسې ده. مخلص صاحب خیر، سالک صاحب به انشاءالله په راتلونکو شعرونو کې به د باغلان نوم لا ښکلی ساتي په خپلو شعرونو کې. نو څنګه ده طبیعت ننداره څنګه ده ته ما ته ووایه.
طبیعت ننداره لیدونکي هم ګوري دا د موږ روان یو او څومره ښایسته علاقه ده ته دا وګوره اوسه پورې لا له ښاره وتلي نه یو ښه دا د ښار منځ دی لا منځ نه خو راوښتي یو خو لا مخکې تللي نه یو د غرونو لمنو ته هلته چې ورسېږو هغه ځایونه ډېر ښکلي دي یعنې دومره ښکلي چې طبیعت پکې سمې کانې کړي دي انشاءالله چې ورغلو بیا به سره کیسې کوو هلته نو په دې هیله چې لیدونکي راسره تنګ نه شي او دغه زموږ خپرونه تر وروستیو شیبو ننداره کړي صحیح دی بالکل انشاءالله دوی به نه تنګېږي او دوی به داسې ویډیوګانو ته مخلص صاحب زه خپله نه په تنګېږم دا که فکر دې کړی وي دا سړی چې خپله ویډیو وکړي او خپل غږ یې ګوره انسان ته خوند نه ورکوي خو که په طبیعت زه ویډیو جوړه کړمه بیا نو هر وخت راته نه وي هر وخت یې ګورم دا خو ستا خبره ده ما د خپل غږ دومره خوند راکوي چې مه کوو پوښتنه خو هغه انسانان دي توپیر لري نو او زه چې کله بیا ترنم وکړم او چې بیا یې خپله اورم نه مجاهد ډېر ښه ترنم کوي مخلص صاحب مجاهد خو پرې زه چې خپله ترنم وکړم بیا د تېښتې ځای نه چې اوس وتښتم ځکه اګوژکي مې غوږ کېږي ښه دا خبرې را باندې بدې نه لګي کله چې وایس میسج اورم که څه شی که نه دا عادي ده ما دپاره خو ما دپاره دا عادي نه دی چې کله ترنم وکړم بیا یې اورم ترنم نه شي اورېدلی نه نه بیخي بل رقم د غږ مې دی که نه دومره ښایسته غږ مې دی زه یم ښه دی چې دا خلکو نه دی اورېدلی بیا به راته ویلې چې ژر کوه یو څو ترنمونه راته وکړه او که د وسې دې پوره وي نو د کرن خان غوندې یو څو د وطن ترانې زمزمه کړه اوس که داسې یو برابر ترنم وکړې آها ډېر ښه به شي ډېر ښه به شي ټول عمر لپاره دا کوم ملګري چې راسره دي هغه به هم لاړ شي د ترنم وکړه لږ مو نه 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 ترنم خو ځکه نه کوم چې مجاهد خان ته وګوره ډریورۍ ته ناست مجاهده څنګه یې ښه یم شکر دی ښه بیا ونه وایه چې چکر دې را نه کړې وګوره داسې ځایونو کې د ګرځوم چې تا کله په سترګو هم نه ولیدلي صحیح دی بالکل مخلص صاحب دغه د مجاهد اړوند فکر کوم بیت په ذهن کې شته خو دا وضاحت یې ورنه کړ چې دا یې له چا زده کړی څنګه یې لیکلی یا وخت کې احساس څه و څه ډېر په عذاب کړ چې سخت یې خراب کړی یم سخت مې خراب کړی دی دا څه ته وایي موټر ته یې دا داسې کار نه دا داسې کار و ښه د دې یو چا سره د غېږې مقابله وه هلته چې د غېږې مقابله وه نو دوی یو بل ته په غېږه ورغلي وو ورغلي اخره کې دوی ورته ویلي چې وروره نه ته چپه کېږي او نه زه چپه کېږم داسې کار به وکړو چې راځه هسې د خلاصون څوک نشته دی هېڅ خپله به سره پخلا شو هېڅ چې پخلا شي و انډیواله بس بیا دغه نور څه دا شعر یې لیکلی و بیا چې به چا پوښتنه ترې کوله چې ولې مو البته سره چپه نه کړه نو بیا به ده ویل چې سخت یې خراب کړی یم سخت مې خراب کړی نه دا داسې نه و چا ورباندې غږ کړی و چې څنګه ولې غلی شولی هغه ورته ویل چې سخت مې خراب کړی دی او سخت مې خراب کړی دغسې کیسه وه نو او دا بیا ایمل وصال چې کله یادوي ورته هره ورځ ورته نغښتی مجاهده څنګه کیسه ده وایي هغه ورته بیا ورته وایي چې مخ سخت یې خراب کړی یم او سخت مې خراب کړی دی دا اصل کې موضوع داسې دا موږ خاصې خیالي قصه جوړه کړو او کله یو شی وایي کله بل شی دا کیسه داسې وه دا شعر د دې ډېر خوښ و او دا شعر فکر کوم داسې دی چې څوک چې آباد شوي دي ځان ته آباد شوي دي څوک چې خراب شوی دی سخت یې خراب کړی یم که نه نو ډېر ښایسته بیت دی هغه ته نو دا بیت نه یادېده بیا هغه ته کې ویلي و چې سخت مې خراب کړی دی او سخت یې خراب کړی دغسې کیسه وه نو اصلي موضوع دا ده ګوره چې ستا زړه کې هم څه رانشي دا څنګه شعر یې لیکلی دی دغسې دی او دی د اقبال مومند اوس نور بیتونه یې په ذهن راورېږي او دغه ته یې ځان جوړ کړی تر څو هغه یاد کړي او بالکل داسې کار به کوو دغه اقبال مومند بیتونه وایي موږ ورو ورو چکر وو پاس ورځو بیا بل تخلیص یې کوو صحیح داسې کوم ډېره مننه کور مو ودان
ستړي مو شئ درنو ملګرو صبري یعقوبي ولسوالۍ ته راورسېدلو او دا مرکزي بازار دی خو دا چې داسې وخت کې را برابر شوي چې د جمعې مبارکه ورځ ده او موږ لمونځ هلته ادا کړو دا د خلک له لمانځه نه اوس راوځي او دغسې وخت کې موږ راغلي دغه بازار اوس بند دی خو که چېرته دغه مانځه نه نیم ساعت وروسته راشي د دې بازار جمع جوش وګورئ د دې بازار کش وګورئ دلته د ولسونو مینه وګورئ د ولسونو دغه ګڼه ګوڼه وګورئ په رښتیا هم خوشحاله به شئ بس موږ هڅه کوو چې په صبري یعقوبي ولسوالۍ کې هم درته خپرونه ثبت کړو او تر تاسې ورسوو خو هغه نه چې راځو انشاءالله چې دلته به یو خپرونه کوو که خدای کړی خیر و نو ورځو به د خیره سره اوس ځاځي میدان ولسوالۍ ته بس میده روان یو دا وګورئ درنو ملګرو دا ټول دوکانونه اوس بند دي ځکه چې ټول د الهي فریضې ادا کولو په موخه تللي دي او دا اوس سلوسونه ګوري ورو راوځي ځکه چې جمع وشوه او موږ هم همدغه جمع وکړه الله تعالی دې قبول او منظور کړي او بس موږ هم روان یو اوس د خیره سره ورځو اوس نیم ساعت وروسته به دغه بازار بیا راخلاص یو ښه ګرم بازار دی را سره پاتې شئ مخکې ښایستونه هم در باندې ګورو بیا به کیسې کوو درنو ملګرو دا طبیعت وګورئ دا منظرې وګورئ دا جنتي وطن وګورئ الله تعالی دې له بدو سترګو وساتي تاسې فقط نظر واچوئ دې ښایستونو ته ماشاءالله بس صبري یعقوبي ولسوالۍ د مرکزي بازار نه ووتلو او مخ په کوم خوا روان یو ځاځي میدان ولسوالۍ ته مجھے دا یو وخت کې یاد شي زموږ بل موټر چې دلته چې تیل واچول دی پټرول پمپ اوس به بیا واچو نه خوند نه کوي پرېږده ځه نو اوس پیسې کومه دي چې تی حاجت هم سم شی که نه ګورې نه مېلمانې ور واچو پیسې کومه دي پیسې خدای به نشته اجر درله درکړي نه دا ومنه چې درکوي که دې ورته ویل چې مېلمانې او پیسې نه لرو بېغمه خپل تیل دې واچو ترې نه ځه دروغ پیسې خو لرو شکر دی الحمدلله لرو خو ته لږ صبر وکړه اخوا ته چکر و بیرته چې راځو چې اضافه شو تیل به ور واچو که نه بس نه به ور اچو اوس خو دومره شته دی الکوزی شته الکوزی انرژي نشته ښه دلته دا صحنه وګورئ درنو ملګرو ښه د غره لمنه او دلته یو حوض غوندې دی ډېری ځوانان راځي او دغلته لامبي هغلته دی دا وګورئ ښه ډېر ښایسته ماحول دی ځوانان دي ډلې ډلې ورته راځي څه ښایسته ماحول جوړ دی او دغه شنه زرغونه علاقه مو ګورئ هغه څومره ښایسته ونې دي مجاهد هغه وګوره 3 دانې سر په سر دي 3 دانې نه دي ډېر دي پوره 1 درجن دي یو فامیل دی اوه یو فامیل دی که نه هغه نواب خان ته چې به ما ویل ما نواب خانه څنګه چل دی بوډۍ به مې ورته وکړو دا څه شی دی هغه به ویل چې دا یې زوی دی بل به مې ورته وکړو دا څه شی دی دا یې د تره زوی دی ځوان هله کوزي شته هو ترازه مخلص ورځه چېرته ورشو دکاندار سره خبرې کوم دکاندار سره خبرې کوو ته راځه درنو ملګرو تاسې راځئ دا وګوره ډېر ښایسته ځای دی راځه سلام علیکم وروره ښه دا الکوزي شته د الکوزي تیل شته دی هلته تیل خو نشته دی وروره دلته تیل تیل به نه یار دا ونیسه نور څه شی دي دلته
نور ها اول خو ستړی مو شي په خیر ښه جوړې تکړه ښه جوړې شکر دی الحمدلله دا کوم ځای دی دا با کنار کلای سب با کنار کلای باغ کنار کلی او مونږ خو ویل که دا صبري یعقوبي ولسوالۍ ده نه صبري یعقوبي کوز دی دا با کنار کلای ها باغ کنار ته راورسېدلو ښه نو دلته چنارګی کوم هلته دی شینرګۍ پاس د باغ نه چې کته لاړ شي هغلته د شینرګۍ څومره مزل دی ورته کیمرې ته مخامخ شه یا داسې تقریبا داسې نیمه ګنټه مزل دی نیمه ګنټه مزل دی ښه دلته نور تاسو سره څه شی پیدا کېږي چې ویې نور خورو بس دغه سامان دی چې ګورئ نو څه شی دی چای کیک پکې دی نشته بسکټ دی دغه سامان چای مونږ خو مېلمانه د ننګرهار نه راغلي یو چای به مو کولی نه پر دواړو سترګو نو کومه دی چای چای به کیک د اوس دغه ټایم دی چې د مونږ چې لمانځونه وکړو مونږ هم څښو او دا څه شی دی دا دا اوبه دي دا اوبه دي ته راخلاص که دا که نه زه خو تږی یم یاره صحیح ده صحیح دی صحیح ده پیسې خو نه اخلي نه ولې مونږ خو مېلمانه یو نو داسې خو نه ده او زازي میدان ته څومره لاره پاتې ده زازي میدان ته به تقریبا یو ساعت مزل وي یو ساعت هوغ سړک دی ښه انشاءالله ورځو انشاءالله ته به موږ سره ځې که نه او انشاءالله نو څه شی کوې چې ځې راسره او ځای به درته وښیم که نه ملدریا مخته شانه پوښتنه وکړئ ښه او په دواړو سترګو به تاسو خدمات ها ته راشه هلته ته څه شی وې څنګه چغې دې شروع کړي خیر شه شکر دی تڼیواله لهجه کوی شي تو ووایه یو داسې تڼیواله لهجه چېرته کوه نه شي کوی نه ښه خوستی لهجه راته وکړه لږ شاید هغه ذاتي میدان والا د میدان والا خو موږ نه یو که نه موږ خو بکرخیل یو کوم یې بکرخیل یو بکرخیل یې وایي نو دا خو تقریبا چې تڼیوال ته ورته لهجه ده که نه که تڼیوال نو دا اسانه ده یاره دا بس ونه وي اسانه وي که نه ښه داسې هغه څنګه وایي باران ته تاسو څه شی وایي باران ته موږ ته شیګرا ورته شیګرا ورته وایي او هغه ته څه شی وایي چې باران خوړ چې راشي سیلاب غوندې چې راشي ته توی یایي توی یایي توی رووتو توی راووتو ښه ډېره مننه کور دې ودان خوشحاله اوسې مونځ دې کوو لمونځ مې کوو وبخه نو تا اواز وکړه ځکه راغلم اوس مې ولیدل چې ته مونځ کوې نو الله دې ونازوه کور دې ودان خوشحاله اوسې ته راشه ښه دلته تا چې ویلې چې چی دي ته یو موږ ته راوله که نه سټینګ خېټ جینګسینګ دا شی ملوي ګرور ته موږ ته یو ښه غوندې شی راکړه که نه یو ښه غوندې شی بس چې واړه دا دی که نه او دا دی بیخي صحیح ده درنو ملګرو د خپل هیواد خپل تولید دومره خوندور چې ذایقه ورسې برابر دي پیسې خو رانه نه اخلې نه انشاءالله نه اخلم ولې نه واده شوه انشاءالله صحیح شو ژمنه شوه واده یا ژمنه دواړه یو شی دی دوه پنځلس دېرش او که شلو لس یو ځای کې هغه هم دېرش راځي یو شی دی واده ته وایو واده او واده فرق کوي دومره غټ سر دی او دومره پکې عقل نشته ډېره مننه درنو ملګرو چې راسره پاتې شئ مخکې ورځو دغه ښایستونه هم درته ښایو او په لاره کې چې کوم هېوادوال مخته راځي د هغو سره هم خبرې اترې کوو درنو لیدونکو انرژیانې مسکلې او یخې اوبه مسکلې خو د موټر دغه سیال دی دا موساخیل ولسوالۍ ته لاړو او د موساخیل ولسوالۍ نه لاندې کلندر ولسوالۍ ته بیا دغه ټولې لارې دي ووالې په لاره کې دوړي او چقړې رنګارنګ کیسې پرې تېرې شولې غریب په داسې حال شوی چې کله کله پې شکي شم چې دا به زما هماغه موټر یې که بل به وي خو راځئ دا موټر بیا یې ما هغلته وینځو یو څوک دی موټر هغه دی موټر شوي ده ور به کو چې وینځي
هغه پورې به موږ او تاسې لږه دمه وکړو دغه هېوادوالو سره به ګپ شپ ولګو بیا به ورځو د خیره سره نو راځئ ښه ته راځه شامودینه راځه راپسې ښه راځه ته هم راځه نو ور به ولو د خیره سره هغلته به موټر شي کې ودرو دا موټر چې راته ووینځي او به ګورو چې څو افغانۍ راڅخه اخلي کمه چې در خېجو ما ښه اشاره چې رانیږي ګوره زه داسې چندان ډریور نه یم کمه چې ښه صحیح دی امبریک پر کش کما ښه دا دی امبریک او دا دی ستاسې موټر او دا دی سپارل موږ به د خیره سره ورشو هلته قلارې به یې پنجه کښېنو تر څو لږ شانتې دمه وکړو درنو ملګرو بس راځئ دا موټر به همدلته ورته لږ پرېږدو چې وینځي راته لږ وروسته به ورته راشو بیا به ورته موټر به انځلی د خیره سره درنو ملګرو تمه ده چې روغ به یې راته دا د باک ولسوالۍ مرکزي بازار دی او دلته راورسېدلو آخري له دې وروسته چې کومه ولسوالۍ راځي هغه نو بیا ځاځي میدان ولسوالۍ ده ځاځي میدان بیا د پکتیا سره سرحد لري سرحدي ولسوالۍ ده بلکل ور روان یو په دغه لاره باندې دا د باک ولسوالۍ مرکزي بازار دی کوم چې د خوست مربوط دی او انشاءالله چې درته ښایو به چې په دې بازار کې داسې ځانګړي څه دي او دلته څه کېږي څه نه کېږي څه خرڅېږي څه نه خرڅېږي د دې ځای خواړه څه دي دا ټول راسره تعقیب کوئ درنو ملګرو بس روان یو الله تعالی دې وکړي چې په خیر او خوشحالۍ سره ورسېږو بس د باک ولسوالۍ بازار نه راووتلو او مخ په ځاځي میدان ور روان یو ځاځي میدان ته به ورځو او دغه ښایستونه به راخلو تر تاسې به رسو دغه نندارې راسره وګورئ دا ښایستونه راسره وګورئ دا د وطن ښایسته مناظر دي چې تاسې دمګړې لیدونکي یاست دا مو هېواد دی دا یې رنګینې دي دا یې ښایستونه دي او دومره ښایسته یخه هوا یې ده چې بیخي خوندوره ده الله تعالی دې وکړي چې په خیر او خوشحالۍ موږ ور ورسېږو کاکړ صاحب څنګه یې شکر دی تا هغه د یخې هوا یادوري وکړه موږ تاسې یوه خبره کوو ولسي او فلکلوریکه خبره ده کله چې ساړه ډېر وي بیا وایي د سړي وجود وتخنوي نو دغسې دی دا شمال یې د سړي وجود داسې وتخنوي که نه موږ نه هغې هېروي د ننګرهار ګرمي هېره کړې ده موږ دا فکر کوو چې ژمي کې یو ژمي کې یو نو زه خیر ګورو به ورسره چې څه کېږي دې کې هم له دا ماشومان اوس هم لامبي څومره تکړه دي دا خلک دا خو یو څه دی مخلص صاحب په دغه ویلو کې لامبل به دومره ستونزمنه نه وي چې لږ پاکه وي خو دغه هېوادوالو نه مو هیله دا ده چې دغه لامبو کې ډېر فکر کوي موسم ډېر زیات ګرم دی کله کله موږ تاسې یوه خبره کوو په ټوله کې دغه ځوان کشر دا خبره ډېره زیاته کوي نو دوی وایي چې یا ګرمي مو نه وژني خو سین مو وژني که نه اوبه مو وژني نو هڅه دا وکوئ لومړی خو لامبئ ما اړتیا نه لیدل کېږي که چېرته کور کې یوه څا لرئ
په اصطلاح باندې یوه کاغذ چې په ځان واچوئ ښه ښایسته به مو طبیعت راستوي بالکل. نو اړتیا نشته چې تاسو لامبو ته لاړ شئ سیند ته بالکل. نو زه خیر ګورو به ورسره نن دغلته یو ټورنمنټ هم دی باغ کې هلته خو دا چې وخت موږ سره بیخي شارټ دی کم دی نو نوش کولی چې هلته ځان ورسو دا د پول نه اوښتونکي یو او اوړو به د خیره سره دا جنتي مناظر به په ملګرو باندې ګورو تمه ده چې دوی دې راسره ستړي نه شي او تا ته څنګه دی دا سفر څنګه دی ځانګړی دی نه دی خوندور دی نه دی ډېر ځانګړی دی یو څه چې څومره مخکې ځې هغومره نوې ښکلا تجربه کوې تر ټولو مهمه خبره دا ده چې څومره مخکې ځې طبیعت ښکلا کېږي طبیعت ښایسته کېږي که فکر دی مخکې چې د خوست ښار څخه راوتلو هلته ښکلا وه طبیعت ښه و مګر دلته چې څومره مخته ځې هغومره غرونه زرغونه دي او هغه په اصطلاح باندې ونې هم ډېرې دي پکې بالکل بالکل ډېره مننه کور دی ودان چې راسره او دغه اوږد سفر راسره ته رالنډوي نو خوشحاله یم الله تعالی دې تا خوشحال لري ژوندی اوسې نو بس ورځو به د خیره سره دغه سفر به په ګاډه سره طی کوو ورسېږو به د خیره هغه ځایونو ته چې کوم ځای زموږ هدف دی او کوم ځای ته اخري موږ رسېږو نو هغه ملګری چې څوک په تمه دی هغه اوس هم موږ ته زنګونه وایي او وایي چې چېرته ورسېدلې څه مو وکړل خو هغه ته جواب نشو ورکولی چې موږ د روان یو لاره کې یو نو مجاهد خو بیا مو کې که یو څه مخلص صاحب دا موږ تاسو په لاره ځو نو کله کله چې دغه ځینې نزاکتونه یا ځینې خبرې وینو نو په دې باندې بحث هم ښه دی غږېدل هم ښه دی د موټر ادبیات دغه که فکر دې کړی وي ځینې په شا تر شا باندې یو څه لیکي که نه نو زه فکر کوم دغه ډېر زیات مهم دی اړینه ده باید داسې جمله ولیکل شي چې یو چا ته الهام بخونکي وي یو چا ته ژوند وربښي یو چا ته اړتیا ضرورت پرمختګ که نه نو دغه یاغي جملې بیکاره جملې یا په اصطلاح که وایم چې لوچکې جملې له دې څخه کلاس واخیستل شي بهتره ده لکه څه شی ولیکل شي ستا په نظر مثلا که ولیکل شي چې د مور دعا مثلا د جنت هوا که نه وطن خوږ دی یا مثلا ځینې نورې جملې موږ دې وسوځو خو لارې دې رڼا شي دا په دې معنا ده چې موږ دې د تعلیم لاړخه ډېر زحمتونه په ځان وکالو خو وطن ته دې سوکالي راوړو د دې تر څنګ نورې خبرې دي حتی ځینې بیا داسې جالبې جملې لیکي والته لیکلي وه مخلص صاحب چې که د مور نازولی موږ سره مه کښېنه مطلب یې څه دی مطلب یې دا دی چې موږ خوښ یم له سره تېر یو په موږ چې څه کېږي کیسه کې نه یو خو چې تا باندې څه ونه شي نو دا ډېر یو یاغي جمله ده باید دا بیخي استعمال نه شي او زما بیا په دغه برخه کې د اسلامي امارت اړوند اطلاعات فرهنګ له مشرانو مې هیله ده چې په دې برخه کې جدي اقدامات وکړي هر هغه څه چې ټولنې سره برابر نه وي یا زموږ دغه ځوانان بل لور ته رهي کوي نو هغه جملې دې د موټرونو لرې کړي او پر ځای دې یو اصلاحي جملې ولیکي ډېره ښه خبره ده راځو به دغه لارې ته درنو ملګرو بس لاره دغسې ده نو کله خامه او کله پخه خو خامه پکې لږه ده او پخه یې ډېره ده ماشاءالله بس روان یو دغه جنتي منظر به په تاسې هم ګورو راسره پاتې شئ مجاهد ډریور دی او کله چې ډېر ستړی شي دا بیا په کاواکو لارو ځي بس روغې لارې پرېښي په خامو ورخوشي و مجاهده ولې بیا لنډې خبرې چې خبرې وایي که دونه پوهېږي راشه خپله ډریور ته کښېنه هغه څه وایي په شاړو مزه او لارې ما لیدلې دي نه شاړو مزه لیونیه په شاړو مزه او لارې ما لیدلې دي نه به داسې یو څه شی دی ته یو ترنم وکړه که نه ترنم نشي کولی والا مخلص صاحب ترنم به څه وکړو نو ترنم خو همداسې دی چې هغه حنجره غواړي حنجرې سره وړتیا غواړي کمپوز غواړي نه هغه درانه لیدونکي دې لږ راسره ګزاره وکړي په دې کمزوري ترنم باندې په کمزوري ترنم دا راته وایي چې سروکی ترنم کم غزل هر څه چې ستا په وس یې خو لنډ غوندې هسې نه چې تا شروع کړي نه درته بیا ویلی شم چې وروره بس دی نو او نه به ستا ترنم ختمېږي داسې خو زه هم نه کوم چې شروع وکړم او بس دغسې پکې شروع یم نه داسې زه هم نه کوم او دومره انرژي ورته زه هم نه لرم او هغه د غږ ارزښت به ساتو که نه نو وایي چې دغه ترنم لږ څه جالب دی او وایي چې په سترګو د خدای لږ ذره رڼا کړه ګلابي جانانه لاره دې جدا کړه چې په سترګو د خدای لږ ذره رڼا کړه
ګلابي جانان لار دي جدا کړه ته ترې لاړې مهران ته باندې ژوند د ترې لاړې مهران ته باندې ژوند یو لار د ژوندانه ورته پیدا کړه ګلابي جانانه لار دي جدا کړه خو موږ به لاره نه جدا کوو مخلص صاحب نه لاره خو نه جدا کوو خو تا د بل چا نه ګیلې کولې که نه رفیق مهران دی فکر کوم رفیق مهران دی د دې یو بیت ډېر مشهوره و چې خپله به مهرانه دا تڼ مخې له ووځي ځکه دا خوږ لاس په چمبه در پسې واچوم هغه فکر کوم مخلص صاحب د ریحان دی خپله به ریحانه دا تڼ مخې ته اله ودرېږه لالی چې اوبه در پسې ها ما لږه غلط کړی دی او اکثره دغسې دي مخلص صاحب ته ملامت نه اکثره دغه د دوی شاعري فرق نسي کولی د مهران او ریحان صاحب تر ډېره بریده پورې دغه د شعر لیکلو هغه ځمکه یوه ده یوه دی سبق یو دی بلکل دغه وګوره ډلې ډلې ځوانان بس راځي میلونه خوند اخلي د وطن د منظرونه خوند اخلي څومره ښایسته ماحول دی بس ډلې ډلې ځوانان د هېواد بېلابېلو سردرو ته ورځي هغو ځایونو ته چې لیدلې زموږ ارمانوال ته ورځي او ښه ښایسته بنډارونه کوي او مازدیګری چې شي بېرته خپلو کورونو ته راستنېږي دا یو عظیمه تحفه ده د الله تعالی له لوري چې موږ ته راکړل شوې ده هر ځای کې ځای ځای موټرې موږ ګورو چې ولاړې دي د دې لپاره چې هاخوا ته ځوانان خپل بنډارونه کوي او موټر د سړک په غاړه ودرولې دي یو خو دا ویره نشته چې موټر مې ورک شي بله دا ویره نشته چې دلته به ناامني وي او بس وطن کې د امن څادر خور دی خدای پاک دې همدغسې خور لري همدغه وجه ده چې موږ د ننګرهاره تر ځاځي میدان راځو ډېره مننه بس ګورو به د خیره سره دغلته فکر کوم چې بس لږ وروسته به بیا راوګرځو صحیح دی سلامونه بیا هم ستړي مو شئ درنو ملګرو تمه ده چې روغ به یې راته بس موږ چې زازیاریو خاورې ته داخل شو نو نری نری باران هم راغی نو دا وګورئ نری نری باران هم وریږي او زموږ سفر لا هم جریان لري ورځو به د خیره سره مخکې او چکر به و دا ښایستونه به تر تاسې رسو څومره ښایسته منظر دی دا تاسې وګورئ باران وریږي نری نری کاکړ صاحب مخلص صاحب ملګري یو خبره کوي وایي چې په داسې جنتي وطن مړ سي مړ نه یې نو په داسې ښکلي وطن چې مړ شي زه یم چې 50 ځلې مړ سي هم کمه ده څه وایې که نه بیخي راته وګوره دومره خوندوره هوا او ته دې ته ګوره سره له دې نه چې د دوی ولس میلمه پاله دی مهربانه دی طبیعت یې میلمه پاله دی موږ ته هرکلی په باران ووایه دا ډېره مهمه ده بلکل که نه دغه د طبیعت مهرباني ده په موږ باندې بلکل د طبیعت مهرباني د دې اړوند بیتونه دي خو لږ شوخ دي ستا د خولې مهرباني به کله وشي دغسې یو څه څنګه بیت و د طبیعت مهرباني د باران اوري ستا د سپینې خولې دا د خولې مهرباني به کله وشي بس دا شاعر پوه شاوکار یې موږ یې څه کوو موږ د صرف ذهن کې پاتې و تاسو ته وړاندې کړل
درنو ملګرو ډېر ښایسته منظر جوړی دا وګورئ څومره ښایسته باران وریږي نری نری باران دی نری نه یو څه راتېز شو باران راتېز شو بالکل دا وګورئ د دې برپاکونه خراب دي مخلص صاحب لته یو سوال هغه کاروان صاحب وایي چې تګي ګلاب راته ویل نری باران خوږ دی خو ما دا نه منله ما ویل جانان خوږ دی ته څه وایه د ګلاب پلوي کوې که نه د خپل ځان د طبیعت پلوي کوې بالکل بالکل مجاهد دا مخکې راوخیږه درنو لیدونکو بیا هم ستړي مو شئ په خیر راغلی زموږ د راتګ سره سم باران هم راغی یو رقم ته باد هم دی او ځاځي میدان ته راورسېدلو ښه خبره ده دغه ځوانان راسره ولاړ دي سلام ستړي مو شئ په خیر وعلیکم سلام ستړي مه شئ په خیر راشئ هر کله راشئ ځاځي میدان ولسوالۍ ته موږ ستاسو خپرونې ډېرې ګورو او خوشحاله یو تاسو نه ډېره مننه هغه ویډیوګانې چې کله ستاسو د یو چا افصله یعنې غوسه معلومه وایي چې افصله لري یا نه لري نو موږ خوشحاله شو ډېر لرې نه مې ولیدې او ډېر دقت سره مې وپېژندلې چې یاره هماغه دی او ما هغه دی بالکل ډېره مننه څنګه دی ستاسو ځاځي میدان ولسوالي څنګه ده دلته امن څنګه دی ژوند څنګه دی بس شکر دی امن خو ډېر پخوانه دلته ځاځي میدان ولسوالۍ کې امن دی یعنې هر حکومت چې راشي هغه هر حکومت سره بیل بیل دوی لاس اړوي ورسره لاس ورسره اړوي بالکل ځکه د حاکم نظام دغه منل او د هغه حکم په ځان تطبیق کول دا خپله واجب دی باید موږ یې ومنو نو ډېره مننه اوس به چېرته ځو د خیره سره ډنډکي خوراک ته نو زمونږ کور ته ها ډنډکي راباندې خوړی شي که نه شي ښه باراني موسم هم د ډنډکي ته جوړ دی موسم دی پیلمرغ شته دی وریجې شته دي یعنې څه چې ته غواړې موږ کولی شو موږ شکر الحمدلله ځاځي میدان ولسوالۍ خلک چې دي ډېر میلمهپاله خلک دي او داسې څوک نه پرېږدي چې همداسې په باراني شکل کې خپل کور ته ولاړ شي بالکل ستا نوم مبارک څه و صدیق الله صدیق الله جانه افغان صاحب ډېره زیاته مننه کور دې ودان خوشحاله اوسئ چې زموږ د خرغلاس دپاره دلته ودرېدلې او راته دوی ویل چې ستا خپرونې ما کتلي دي او خوشحاله شوم چې نن ځاځي میدان ته راغلی مخکې له هغه نه هم دلته راغلی دلته ما خپرونې کړي دي دا ځاځي میدان په ما ډېر ګران دی او دلته ډېر پښتانه اوسېږي په ما ډېر زیات ګران دی الله دې ونازوه کور دې ودان خوشحاله اوسئ الله دې ونازوه السلام علیکم السلام علیکم روښۍ جوړې تکړی نوم مبارک دی چې دی محمد شیرین محمد شیرین د دې ځي د داڼیو یم داڼیو وې او ماشاءالله داڼیو خو ډېره خوندوره لهجه ده داڼیو داڼیو دوسره کام خاطر د دوسره کا کې داڼیو خاطر کې سیدی داڼیو کې ولا بس گزارا ده نو گزار روانه ده نن باراني موسم د ډنډکی ته ښه موسم برابر دی یاره دلته خو د درې څلور ورځې کېږي ښه ښکلی موسم دی ښه بارانونه کېږي او نو ډنډکی به خورو که نه ویلې نه چیرې به خورو بس هر ځای کې څه وغوښتل که نه دغه باره پیلې دي ښې تکې شنې دي د موږ نه دغه شریناو په لارې چې ځي دلته ښه تک شین موسم دی شپه ورځه کولی شي ته ته باید استراحت ورکړې وکړې ډېره مننه کور دې ودان الله تعالی دې په عزت لره بس موږ به دا خپرونه ټوله کړو بس عبید الله جان راغلی دې سره ځو مننه الله دې ونازوه کور مودان درنو ملګرو له تاسې مننه چې راسره یاستئ دغه ځانګړې خپرونه چې له خوست بازار نه مو تر دې ځایه راوستی او دغه د لارې ښایستونه مو درته وښودل او دا د ځاځي میدان ولسوالۍ مرکزي بازار دی نن د جمعې مبارکه ورځ ده خو بدبختي دا ده چې دلته یو څه دوړي دي نن باران دی زموږ هیوادوال چې ټول راغلي وو هغه هم هغه د دوکانونه بندوي هغه هیوادوال چې د بانډونو راکښته شوي هغوی هم ځي نن یو څه بازار به کمزوری کاش په داسې ورځو کې برابر شوی چې باران نه وی باد نه وی تاسې به د دې ځي دغه جم و جوش لیدلی و له تاسې مننه چې راسره وئ دغه برنامه مو وکړه تر بیا ښې چارې د الله په امان